السلام علیکم زی مرشدان تاسو ګورې جاب سٹارټ پیګې تاسو کینډیډیټ څنګه چې ماکه به ایرپورټ سکیورټی کې اپلای کړی و او هغه لګ دوه میاشتې مخکې فزیکل ټیسټ پر کړو فزیکل ټیسټ نه بعد بیا چې کوم تھیوریټیکل ټیسټ وو هغه ورکړی و نو د هغه ریزلټ چې کوم دی راغلی دی نو تاسو په آی ٹی ایس ویب سایټ باندې کتلی شئ او خپل کوم چې ایرپورټ سکیورټی ټیسټ دی هغه ریزلټ وګورئ او چې چا پکې نوم راغلی هغه انټرویو ډیټ چې کوم دی هغه هم راغلی دی نو هغه زر ته زره وګورئ او چې انټرویو دی نه تیره نه شي او خپل چې کوم ایرپورټ سکیورټی ټیسټ دی هغه ته په آی ٹی ایس ویب سایټ باندې اویلیبل دی او حزمین اپلوډ کړی دی هغه ایشو کړی دی تاسو زر ټیسټ وګورئ او خپل انټرویو ټیسټ چې کوم دی هغه ترلاسه کړئ.